پښی ولا زړه ته یې مینار ورکول ولا خبره ده چې نن الحمدلله موږ په کور کې خاص کار وکړو چې الله رب العزت داسې ګلشن تیار کړ یو باغ تیار کړ یو چمن تیار کړ چې اته د دین مرغان پیدا کړي د دین سپایان پیدا کړي الله رب العزت دې دا چمن قائم او دائم ساتي نن عزت مونږ هغه ورځ چې دا د شاته کې مدرسې چې اور په لګولې دا 50000 په لګولې دي 50 دعاوو تکړه دا 50 شکر ضرور تکړه دي مولانا نعمت اللہ صاحب کلا سیلو
قارئ المخرج مولانا عبد الرحمن مكي صاحب او فیصل آباد ترشد راولدا او الحمد لله دا هغه قارئ دا چې تر ډېر پاک انځکه سره نسبت حاصل دا د تعلیم او تربیت ابتدائی مکه مکرمه چې سلایدا الله قرآن پاک ویلایدا او ډېر مشهور بهترین قارئ دا ان شاء الله تعالی سره تلاوت کلام پاک پر مخاطب کیږي ور سره لیڈر اسماعیل خان دا دی جامع خیر المدارس ملتان فاضل مفتی نوید احمد صاحب تشریف راوڑے دا لیڈر اسماعیل خان مشہور خطیب دا جامع مسجد عائشہ التخت آباد خدمات سر انجام کوی اور الحمدللہ رمضان ٹرانسمیشن اور دغرنگ ایدینو براڈکاسٹنگ چی حصہ اخلی الحمدللہ اللہ پاک دیر قبلیت پر کرے دا تاثر اپا خطاب پر مخاطب کے جی دے سر سر دے مجھے علاقے دے مدرسے معروف مشہور استاد الحدیث حضرت مولانا مفتی صفت اللہ شاہ صاحب تشریف راوڑے دا آپ تاثر مخاطب کے جی در ٹول نت دارش کو چشپ احترام سر شپ عزت سر شپ تسلی سر دا خبر وارو دا پروگرام فائدہ حاصل کو اس پروگرام باقاعدہ آغاز کو دعوت پر کو دیر اسماعیل خان کا راغلی مشہور قاری قاری فاروق عبداللہ صاحب تا چہرائے کے عطا سے بخشے تلاوت فرمائی میں قاری فاروق عبداللہ صاحب سے ملتمیز ہوں کہ وہ آئے اور تلاوت کلام پاک سے اس مبارک محفل کا آغاز فرمائے پشناسا بچی حريص عليكم
لقد جاء
Oh.